हमारे संगे खाई कम दे चक्कर लगा लगाई Qalagy के चक्कर को मिसे इंजॉय करूं ريزيبو بارك بس امات خان دا پاکستان حکومت دا کوټه دا غشونو دا ځای ور د چکر لپاره کالنګل مشهور شي او دا ډېر خسته دي بل خپل پرنسپل سیپتا سمې سیج ور کوي چې مطلب تاسو نور چکرونه او هاي یا نو هاي او کتا دلته انجای کو دا غس شکریا بسنګ ادا کوي شکریہ کی ملے بل چکر رہا کی اور سر تو کم نہ بعد سر سال گھنٹہ بگیسے سر دا وای چیز ډیر شکریہ ادا کو پرنسپل مونږ را وستی او بیا می دار چې زوبا زو ور روانه مد نومان خلا سلام علیکم نومان چې السلام نومان چې څنګه ښه نومان چې دا نه چکر خو ماشاءالله ډیر مزه ناک او تاسو په دې کې د ټول نه مزه ناک علمها کم ہے واہ چلے کا مطلب تاسو بغیر ډیر زیات انجوائے کړی بس دا غتیو په کول دا چرګاج سر کول او نور علاوه دا برشي راتلو دې چې راوړو او د موسی سر روان بس غیره دا په ولا کړو او ډیر ځای چې لګړې هم دا کې دوی نه لګ اول نو مونته دې وړو باره کې سره کوم مرخه استه وړ کنه چې هغه تاسو سپیشل دومره خوشاله دي دوی ته سم میسج ورکې چې دور کا مطلب زوړته دې دا مطلب دا دا وځي چې دي خپل لګس ته شي کنه هر وخت هغه کوي او دا ټول جو پر اخی زم چې ځان خدي دا غي انجوای دي کی ځان کنه ها انجوای کوي ته ویری ګډ ها بل نو مان چې دره دوه وایي کنه چې پرنسپل سیب دا مطلب کریډټ تاسو دا پرنسپل سیب ته ځینو لګا مطلب دا دی هغه شکریا لگا مطلب یو قسم لاته سو پرنسپل سیب تاسو میسج ور کوی چې بیا ستور نه پکار دی او کړی دی پکار بالکل پکار خو زیاتی مطلب سی سلګي اول دی راغی دا کله دل دې غډیر دا کوشي بول کی او وز غم دې چې کوزی غو څنګه دا د دې غنی دی او پتی لی دی او نه زه کوم جزي په قدر غوند کوی زما نه او دی وړو ته تاسو ول غواړي چې مطلب وړو ته دی لکه مطلب وړو در سم پارټیسیپیشن کو او یا ته تری پتلو کې سمره امید ساتي چې سمره پارټیسیپیشن مزه کوم پراتلو کې خبره کړه او پتلو کې یقین نشته دا پراتلو کې دوه اکسایډ دي پتلو ګاډي طرف منډ وی یو جی دا بس ایزو ورځم اډیر مهرباني نو ماته ورځم د تر کلاس سات خان سات خان څنګه یو نه می سات بچا نن چکر څنګه وو ډیر خو کله د چکر ته ټول نډیر مزه ست درکړه بچیا بچا پرنسپل سیب چې تاسو ته دومره ښه ټریپ درکو نو پرنسپل سیب ته سم میسج ورکړئ چې تاسو بیا نور تاسو له ټریپونه ارینج کیاو کنو ارینج کی ها بچی تاسو نن دې احتشام احتشام کم دې تر غلای ټور تک کم دې تر غلای غلاګه بچیا پرنسپل سیب ته تاسو سو ول غواړئ چې مطلب دومره مزناک ټریپ تاسو له درکو تاسو آیا تاسو نور ټریپونه غواړئ یو کنو بچیا درا ته وای کنه نن چکر کې تاسو د ټول نه مزنه کلم حکم یو ډوډۍ دی انجوای کړه خار اعظم بچا تاسو نن دی ایان خان څنګه سر زو سر ایان خان دی خپل ملګرو دته مې کی سویل بګار دی سو ته یې لکه مطلب خپل ملګرو دته سوي چکر مبارک سر خوشالي سر خوشالي بچیا سمر خوشالي اقد تاسو وای ډیر لکه مطلب دمرا دمرا لدينا بازو سمير سمير څنګه ښه سمير ډیر مړی دی وړه سمير دا ته وای کنه د چکر په باره کې تاسو کمنټ دي سر زم چی بل زل ټور راځو غن سر پرنسپل ته بل ور ریکوست کو چی صحیح دی مانو سر بل چی کو دا معلوم نه سر بیا مونږ ور کنه سر سر مونږ نن دوه نو کړی دوه غن سر او ټول سم ماتي سر بچیا ما سی اوریدلی کنه بچیا په چکر کې خو مزه دا کوي چې کله سړی بیټه مډوډه اخري او نه ساپانه او دل زیاته لړی چې نوی زګونه انجای کی د دې وجنه پرنسپل سیب چې تاسو دومره خولي زیاته راوسی اصل دې زی دا وګورئ کنه چې سمره مزه نه ځره دومره دومره شنشن بوټي او دومره مزه نه ځه او بل پرنسپل سیب لګیره تاسو لپاره په خپل بګی کار نه کوي تاسو پرنسپل سیب ته اسی تاسو میسج ورکړئ بچیا نور چا ټور نه سبا کار دیو غنو منصور احمد بچے کم دے چکر لگ رہے کل آگے بچے چکر پوارے کسی اور
دادا ویل غوانم چې انور علی سر ډیر موږ لپاره ډیر محنت وکړو موږ خوراک راکو موږ پیسې ورکړو او دادا ویل غوانم چې موږ بار بار چې کارونه راځو بچیا بچا کر کی د ټول نخ کوله زې لګره ټول نخ مزه چې جال درکړل لسه درکړل ایکسپریس لوبا ایکسپریس لوبا د کم کم ملګرو سره ایکسپریس لوبا کړل زه بچیا ځا ورځم د سیب خوانه سیب څنګه بچیا خی بچیا چکر و بارګی سیب ورغړې جی بچیا دا پرنسپل سب شکریہ بتا سنگا دا کوئی پر کم الفاظ ہے ڈیر خال الفاظ کی شکریہ دا کو سر او غت خدا ویل غول کی سر تے کابیا بیا لگا ایند بار سر کوئی نہ کرے بچیا دا سمیر وے کنے چے سیف چے دے کنے نن بگی دا پیسو نڈی زیات انجوائے کرو نو اگئی تا پیند پیسو نہ کھڑے سر جی مو یو پیس کھڑے کا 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 زما نوروا خواله چې ډېری مڼې خوړلې او ډېر پیسونه خوړلې نوروا به دا راته وایي کنه چې دا څنګه څو پیسونه خوړلې یو چاوی دا پنځه خوړلې نوروا به دا چکر په باره کې څه ویل غواړي چکر خو سر نه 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 بره ده بچو چکر خو خو یو کاټن دا ورزم په مخ ورزم دا بچي اساسونه عبد الله عبد الله څنګه خی بچیا چکر مبارک سے ویل غواڑے چکر سنگو ڈیر خو بچیا پرنسپل صاحب شکریہ بتا سنگا دا کوئی تا خوشحال دے پرنسپل صاحب زور دم مخ کی بچیا کی بچیا دا تا سنم دے لکوے